نحن صفارنا لو تراب فأصاب الوادي فتركه صلدا لا يقدرون على شيء مما كسبوا الله لا يهدي القوم الكافرين ومثل الذين ينفقون أموالهم ابتغاء مرضات الله وتثبيتا من أنفسهم كمثل جنة غربت أصحابها وابل فاتت أكلها ضعفين فإن لم يصبها وابل فاتقوا الله بما تعملون رسولنا يود أحدكم أن تقول له جنة من نخيل وأعناب تجري من تحتها الأنهار له فيها من كل ثمرات وأصابه الكبر وله ذرية ضعفاء فأصابها إعصار في نار فاحترقت كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون يا أيها الذين آمنوا أنفقوا من طيبات ما كسبتم ومما أخرجنا لكم من الأرض ولا تيمموا الخبيث منه تنفقون ولستم بآخذيه إلا أن تغمضوا فيه واعلموا أن الله غني حميد الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء والله يعدكم مغفرة منه وفضلا والله واسع عليم يؤتي الحكمة من يشاء ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا وما يذكر إلا أولو الألباب وما أنفقتم من نفقة أو نذرتم من نذر فإن الله يعلمه وما للظالمين من أنصار إن تبدوا صدقات فنعما وإن تخفوها وتؤتوها الفقراء فهو خير لكم ويكفر عنكم من سيئاتكم والله بما تعملون خبير ليس عليك ولكن الله يهدي من يشاء وما تنفقوا من خير فلينفقوا وما تنفقون الا ابتغاء وجه الله وما تنفقوا من خير فإنكم أنتم لا تظلمون للفقراء الذين أوصوا في سبيل الله لا يستطيعون وجوههم في الأرض يحسبون الجاهل أغنياء من التعفف تعرفون بسيماهم لا يسألون الناس إلحافا ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي تخبطه الشيطان من المس ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا وأحل الله البيع وحرم الربا فمن جاءه موعظة من ربه فانتهى فله ما سلف أمره إلى الله ومن عاد فأولئك أصحاب النار خالدون يمحق الله الربا ويربي الصدقات والله لا يحب كل كفار أثيم إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وذروا ما بقي من الربا إن كنتم مؤمنين فإن لم تفعلوا فاعلموا بحرب من الله ورسوله وإن تبتم فلكم رؤوس أموالكم لا تظلمون ولا تظلمون وإن كان ذو عسرة فنظرة إلى ميسرة وأن تصدقوا خير لكم إن كنتم واتقوا ومن ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت إلا أجرمين يا أيها الذين آمنوا إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى فاكتبوه وإن يكتب فيكون كاتب لله ولا يأبى كاتب أن يكتب كما علمه الله فليكتب والمؤمن للذي على الحق وليتقي الله ربه ولا يبخس منه شيئا فإن كان الذي على الحق سفيها وهو يكتب ولا يستطيع أن يمن يطيبه وليه في الأرض واستشهدوا شهيدين من رجالكم فإن يكون رجلين فرجلان امرأتان من ترضون من الشهداء أن تزل إحداهما فتذكر إحداهما الأخرى ولا يد شهداء إذا ماتوا ولا تسأموا أن تكتبوا صغيرا وكثيرا إلى أجل ذلكم أقصد عند الله وقبل الشهادة وأنا ألا تبتعدوا ولا تكون تجارة حاضرة تدخلونها فمكتب رسالة جناحن لا تكتبوها وأشهدوا إذا تبايعتم ولا زوار وكاتب ولا شهيد وإن تفعلوا فإنه فسوق بكم واتقوا الله وأنتم الله والله بكل شيء عليم وإن كنتم على سفر ولم تجدوا كاتبا فرهان مقبولا فإن من بعضكم بعضا فليأتي الذي يؤتون الأمانة وليتق الله ربه ولا تكتموا الشهادة ومن يكتمها فإنه آثم قلبه والله بما تعملون عليم لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم وتخفوه يحاسبكم الله فيغفر لمن يشاء ويغفر لمن يشاء والله ولا كل شيء قدير آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه المؤمنون كلهم آمنوا بالله وملائكته وكتبه ورسله لا يفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سورة البقرة صبرما يسشروها فإنفاق في سبيل الله تعالى کی
چې دا الله په لاره کې مال ولګوي پای کې ترغیبات ورکول انفاق ته او زجر ورکو بخلاو ته پای کې اصحاب الغی اصحاب الرشد وخودل بیا دا اصحاب الغی او دا اصحاب الرشد مثالونه وخودل او بیا ترغیب ورکي انفاق ته او فرق پنځه د منفقینو او د بخلاو کې چې څوک د الله په لاره کې مال لګي راغی مال داسې زیاتی لکه دانه چوکري او د هغې نه و ډنډر راوخیږي او هر ډنډر کې یو وږی او هر وږي کې سل دانی نو الله یو په 100 باندې ورکوي د دین یوم الله زیاتی والله یضاعف لمن یشاء یو په 1400 ورکوي او چې دین یوم اخلاص زیاتی نو الله واسع علیم الله د دین یوم الله زیاتی او چې څوک بخلای نو د هغه مال هغه کمیږي او ختمیږي هغه مال نه زیاتیږي مثل الذين ينفقون اموالهم في سبيل الله مثال الله کسانو چې خرج کوي مالونه په لاره د الله کې کمثل حبتين پشان دانې باندې انبت سبع سنابل چې زرغونګي وږي او په هر یو وږي کې سل دانی الله دې چنګي چاله چې خوشي ده الله او الله دې فراخ علم والا دینو الله زیاتی الله ته پته دې اخلاص الذين ينفقون اموالهم في سبيل الله لار ورکوي ښه وګه دې کار کوي بلا میلانو دې لار ورکوي الذين ينفقون اموالهم في سبيل الله هغه سان چې خرج کوي مال لرا بدل لار د الله کې او بیا نور بسې کوي هغه څه بسې چې دوی خرج کوي من نه ولا اذا زوادنا او نه بدره دي دا نو وایي چې پرون ما کار ډاک شوی ما دله درکړو بدره دې هم نه کوي لهم اجرهم عند ربهم نو دوی لرا اجر د دوی په نيز رب دوی باندې او نو وایي رب دوی ام الله الواحد القهار وَذَمَا يُجِرْ مَلْگَرْوَاگَرْ مَدُدْگَارَنْ وَرَدِي چانگوانگ ام اللہ الواحد القہار یا اللہ یکی وجور اور دانا قول معروف دے وینا دا توحید قول معروف وینا دا اطاعت دا اللہ وینا دا توحید و مغفرتن او بخنا پس بیاننا مغفرتن بخنا غوتل دا اللہ نا نو چه قول معروف کئی نو بخنا سا نو ماوی ومغفرتنا بخنا پس دا بیاننا خیر من صدقتین دا غورد دا صدقینا چه ور بسیشی با دیرا دی یو سڑے دی دیر خیراتون گئی خوخلی سامن دا چالور کی بیائی بیزت گئی شرمی دا غینا یو بل دے چاگا بیان دا توحید و سنت کے یاد خورا دے خیر من صدقات یتبعها دا غورا دے دا صدقینا چور بسیشی بدرہ دے واللہ غنی حلیم اللہ دے بے پرواہ بردبار حلیم دیر صبرناک بردبار یا ایوہ الذین آمنوا و مومنانو من برباد و اخبرو صدقو لرا بالمن والعضا پس بادنی او پو بدردو باندے کتا مال لگی او بیاز بادنی کے اب یا بدرہ دے کل لذی ینفقو مالہو کاف صفت دے دا مصدر معذوفہ نمانا دا لا تبدلو صدقاتکم ابتالا کا ابتال اللذی ینفقو پشاند باطلو دا غسری چا خرچ گئی مال لرا دا پارا دا زان خودلو خلقو تا ایمان نواری پا اللہ پروز دا آخرات حدیث کے رازی
چه قیامت با گرمی پاگا کسانو باندے چیو آئی که دے چه اللہ بوئی مالا لمال در کڑے و تا با کس کڑے ہو نو بوئی اللہ ما خویا لار نو اپری خودے ہر زائی کے بنے لگو اللہ بوئی تا جس لکڑی و خطا تا ہوئے لشو تا خودے لکڑی جو خلقوئی دا دیر سخی دے جوادن نو تا تا ہوئے لشو تا خودنم لکڑی و کنا کالذی ينفق ماله رئاء الناس مبرباد ویسا یقول رب زبادنو بدردو پشاند برباد ولو دا غسلی چه خرچ گئی مال دا پارا دا زان خودلو خلقو تا ای ایمان نراڑی پا اللہ برود آخرات فمثلو کمثل صفوانین نو مثال دے خیرات دے پشاننا تبائی باند دے صفان اگا مہینہ گٹا گٹا مختلف قسم را یو آگئی چاہی دمنگا غرگے وایو غرگے آگئی چاہا ہونڈا گٹای لگا دی سین کی چی یوی آگئی تا چٹو وایو چٹو آگئی تا وی چاہی کہ کنجی چٹنی پکی خلق ٹاکای یا بل سبکی کئی یوی چاہی تا بکرائی ہوئی چاہ تک اسپی نہیں ہو داس یوی چاہی تا تبائی ہوئی تبائی مہینہ گاٹا پلنا نو با پلنا گاٹا چه خاوری یا باران بیوشی خاورتینا ٹولا ہوسی دغا سے استاد خیرات مثال داغا خاوری ہو چه تاور پسی باران دا زبادن و دا بند ردو که نستاغ خیرات طول لار داغی اجر لار فمثلو کمثل صفوانین مثال خیرات دا بشاندہ تبائی باندی دے علیہ ترابن چاہی باندی خاورا فاصابہو آبلن نورس دغیت شبدار باران فترگہو سلدان پریدیا غلرا چپوچا لا اقدرون علا شئی مما کسبو قادر بنشی دی بیس شی باندے دا غسنا چی دی کریو دا سے تاب بدرہ دے اکڑی نو آغا خیرات آغا جرلاو واللہ لا دل قوم الكافرین اللہ توفیق نور کئیو قوم کافرانو تا ہدایت پمانا توفیق ومثل الذین ينفقون اموالهم او صرف مثال دارا کسانو چاہے خرچ گئی مالونا دا پارا دا ٹولو رضا منتیا دا اللہ او دا پارا دا ثواب دا خپلو زانونو کمثل جنتین پشاندہ باغ باندے بربوتین پوچت زائی باندے ربوہ مرتفع من الارض چیزمکن اوچت زائی اصحابها وابلون نسید آئیت شبدار باران فاتتو کلا زیفینی نور کیدامی اخبرو لدو چند او کون نسید دیت شبدار باران فتوالون یعنی فیق فیه توال نبیا کافی داغی لرا پرخا قانون دادے چھے فصل پکتا زائی کی کنج زائی کی نوارا فصل ترقی نہ گئی باغ پکنج کی کتا زمکا کی نوارا ترقی نہ گئی زکا آئیلا کباران لگ زیاد شی اوبوہ تودری گی نو چه اوبوہ تاویخونو تودری گی نو چه نوار شی نو اگا اوبو گرمی شی نو اگا اوبو سارا دا اگا بوٹو اگا جاڑی اگا او سوزی او اگا بوٹی وچی او گباران نئی نو خکتا زائی چی نو باغی باند شبنم نکی گی پرخا نکی گی نو اگا بوٹی ترکی نکی پوچت زائی باندی چی باغی نو گباران ہر سورا دی روشی نو چی سورا او بدا اگا بوٹو پکاری نو اگا راخ کی او چکمی او بد زیادی نو اگا کتا او بایی گی نو اگا بوٹے پی خرابی گی نا او گبارانو نشی نو شبنم
پرخه هغه چې په بوټو پریوزي په اوچت ځای نو دا هغه څانګو نه مګر بوټې تازه وي او هغه ترقي کوي ځکه دا د بوټو اعلو هغه اختلاف دی چې هغه بوټې د جړو نه وده کوي که بوټې د څانګو نه وده کوي نو څوک وایي د جړو نه وده کوي او څوک وایي نه د څانګو نه کوي ځکه بعضې بوټی چې د هغې نه څانګه پرېږدي نو هغه وچ شي سر ترې نه پرېږدي نو هغه وچ شي نو څوک وایي د څانګو نه خو د دواړو نه وده کوي د جړې نه هم کوي او د څانګو نه هم کوي نو چې په اوچت ځای باغي نو که باران ډېر وشي نو اوبه ورته ودرېږي نه او که باران ونشي نو په څانګو د هغې شبنم پرېوځي پرخه پرېوځي نو هغه بوټې ترقي کوي د دې مثال داسې لکه اوچت ځای باندې باغ چې یو سړی مال د الله رضا له لګوي ازمادنې نه کوي د الله رضا له لګولی ثواب له لګولی د هغې مثال د هغه اوچت ځای د باغ دی رس د ورځ هغه ترقي کوي فَإِن لَّمْ يُصِبْهَا وَابِلٌ که ونه رسېږي ته شیبهدار باران فَطَلٌّ کافي د هغې لره پرخه والله بما تعملون بصیر الله په هغه باندې چې تاسو یې کوئ لیدونکی دی ان ستا عمل الله ته معلوم دی ایا ود احدکم خوښوي یو ستاسو نه ان تکون له جنتون چې شي د لره باغ من نخیل کجرو وعنب او د انګورو چې بهیږي د لاندې د ونو د هغې نه ولې او د لره یې په دې کې د هر قسمه میوونه او رسېږي د ته بوډاوالی وله ذریة ضعفاء او د لره یې اولاد کمزوري دو مطلب دي یو دا چې اولاد کمزوري بیکاره یو او هغه د پلار د باغ خیال نه ساتي او پلار بوډا شي نو هغه باغ ختم شي دویم دا ضعفا یعنی په اعتبار د تعلق مع الاب پلار باغ کرلو ښایسته باغ و خو هغه بچو یې د پلار سره تعلق برابر نه و نو هغه د پلار د هغه باغ خیال ونه ساته نو باغ وچ دغسې یو سړی چې هغه مال د الله رضا له نه لګوي نو د هغه د هغه باغ هېڅ فایده نه وي هغه وچ شي فاصابه اعصار فیه نار نو رسېده دې باغ ته اعصار تیز باد فیه نار چې هغې اور فاحترقت نو وسوځوي دې باغ لره سیلای پرې راشي پلار بوډا شوی باغ یې کرلی زامنې د کار نه دي او سیلای راله تیزه سیلای او باغ وسوځېده نو بیا هغه باغ هغه نه جوړېږي دغسې که تا مال ولګو د الله په لاره کې او سیلای پرې راله د زبادنو د بدو ردو نو هغه باغ لار او بیا څه فایده نه کوي او ګوره اول کې ویلو ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون اول سورة بقرة کې مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون رڼا لاړه نو چې رڼا لاړه نو پاتې څه شی اور فاصابها اعصار فيه نار فاحترقت اوس ورسېده هغه ته تیز باد چای کې اور فاحترقت نو سوځېدې باغ لره كذلك يبين الله لكم الآيات دارنګې بیانوي الله تاسو ته دلایل لعلکم تتفکرون خامخا چې تاسو سوچ وکئ یا ایها الذین آمنوا اوس دې رکو کې پنځه اهم خبرې بیانوي یو خبره
چه مالو لگوی خالص دا اللہ دا رضا دا پارا یا ایوہ الذین آمنو ومؤمنانو انفقوا من طیبات ما کسبتم خرچ گئی دا پاک واغنا چه تاسو گٹلی او دا غنا چه اخکلی منگا تاسو لرزمکنا ولا تیمم الخبیث منو او قسم گوئی دا معمولی دا دی مالنا خبیث مراد دلتا معمولی مال چا خراب گنڈے منڈے راوالے اگا زکاة کے ورگے اوخا غنم کورتا ہو سے نا چا خارج کے نو ترغیب الہ انفاق طیب مال لگے نو خمال دا اللہ پلاوہ کیوں لگو وَلَا تَيَمَّمُ الْخَبِيثَ مِنْهُ قسم گوئی دا معمولی دا دے مالنا چه خرج گوئی تاسو اگی لرا ولستم بیاخی دیو او نہیں تاسو غستم کی اگی لرا پخبلا اللہ انتم مذوفیے مگر جستر کی پٹکی آگی پاغستو کے خپلے نالی او بلے ورکے دا اللہ رضالا طالبانو لا وظیفہ بے نوار کو لگاوان کے کورو یو رز داغا کورنا یو وڑو کی کٹوائی را غستے دا پایو ڈاکا اور آنا طالبانو دیوے دا پایو آلئی پیزار زائی کی اولارو امیر سے بید دین نالو لیکن دای خو منگلا وظیفہ نا را گئی نا کٹوائی سنگا ڈاکا دا پایو آڑا بل تڑیا گون دی طالبو اوی مڑا پڑا بید رخم مبتور شیوی اغلو تینا امیر وی نالو اغوی علو اغمن ڈاکا کٹوائی راگستا امیر سے کٹوائی لٹیلا ورکڑا چاپری وطا نو کٹوائی ماتا شوا پیزار زائی کی پای توی شو شودو توی شو نو آگا وڑو کی چگے کڑی پا جڑا شو نو امیر سے بوتاوی تو لے جاڑی پای خلی ایسے منگ لگاوڑی بوتا منگ پای توی شو نو آگا تاوی پای نوی زمان دنیا دا میتیازو کٹوائی ماتا کڑا ویدا سنگا پخوا خدا باترومون نو زنانو بکور کی کٹوائی کی میتیاز اگلے بار بے نالائی کی وارو لے ویدا زمان دنیا دا میتیازو کٹوائی وا اس پیر آگلے پای جوٹا کرل نو زمان یاوی زمان میتیاز دے کٹوائی کی واچوی طالبانو لے وہ سی نو زمان دنیا دا میتیازو کٹوائی ماتا کرا یو خدا سی یو چه زیادی شی نجوماتی شی ابولای نسپای ڈوڑایو تختولا نو منڈے ورپسیوالن چلان دی نکرنی دا خدای پناہ مشوا نو دا سر خدای پناہ منا چستا خوخی اگاو لگو ولا تیمم الخبیث منو ولا تیمم الخبیث منو قسم گوئی دا معمولی دا مالنا چه خرج گوئی تاسو اگی لرا ولستم بیاخی دی اور نہیں تاسو غستم کیا گلا پخبلا اللہ انتم مدوہیے مگر جستر کے پٹی کئی آگے باغستو کے وَعَلَمُ أَنَّ اللَّهَ غَنِيٌّ حَمِيدٌ اور پوشا یقیننا اللہ دے بے پرواہ استائلے شوئے غنی زکا ہوئے چستا مال تدا اللہ جد نشتا اللہ دے بے پرواہ خستا امتحان کئیو الشیطان یعیدکم الفقر خدیم خبرہ شد بخل وسوسی اگا شیطان چاہیے الشیطان یعیدکم الفقر شیطان یریتا سد خوارائنا یعیدو دو وعید شی مانا یراول ادتن شی مانا وعدا لمد دو وعیدنا الشیطان یعیدکم الفقر شیطان یریتا صد خوارائنا دا غریبائنا ویامرکم بالفحشاء او حکم گئی تاسو تب بخل باندے فحشاء مرادل دے بخل ابن جزئی التسیل کے معنی گئی فحشاء مراد بخل اگوئی الفاحشو عند العرب البخیل فاحش دا عربو بنسبان دے بخیل تا ہوئی نمانا دا الشیطان یعیدکم الفقر
شیطان یری تاسو دخوارائنا او حکم کئی تاسو تاپو بخور باندے واللہ یعیدکم مغفرتون اللہ وعدہ کئی تاسو سرد بخنے ودلتی یعیدو دوادینا واللہ یعیدکم مغفرتن اللہ وعدہ کئی تاسو سرد بخنے دخبل طرفنا و فضل رزق حلال چه بخنا بومدر تکوم رزق حلال بومدر لگر کوما واللہ واسعون علیم اللہ دے فراغ علم والا یوت الحکمت من یشاء ورکی حکمت چالے چه خوخشی ومن یوت الحکمت فقد اوتیا خیرا کثیرا آغا سوگا چه ورکش حکمت فقد اوتیا خیرا کثیرا نتائی سر ورکش دلر خیر دیر دا حکمت سشے دے میں بزید والا راولا گیدو ناغل میں بزید پاس اولی کلا یوت الحکمت من یشاء ومن یوت الحکمت فقد اوتیا خیرا کثیرا علم حکمت فلسفہ آغیت نواغستا نو مداہنین راولا گیدل چه سوک مداہنت کئی پو دین کے نو آغای راولا گیدل نو آغای دا حکمت نا مانا مداہنت واغستا نو آغای سوئی یوت الحکمت من یشاء ورکی حکمت چالے چه خوغشی ومن یوت الحکمت فقد اوتیا خیرا کثیرا چالا چه حکمت ورکش نو خیر دیر ورکش نوغی راولا گیدو نوغی ده حکمت با مداحنت واغستا چه مسئلک لکا مبیانا اخیر ده مشرک سرم مردرتیا کوا اغتوائی تم خوائی زوم خوام مبتدی سرم کوا اغتوائی تم خوائی زوم خوام او دا حکمت دے مشرک بس امنیت تڑا او مبتدی محلن بس امنیت تڑا او دا حکمت دے نا دا حکمت دے دا مداحنت دے نو مداحنت لرال نمی حکمت کے خود ای مداحنت او دی والا نم کے خود حکمت چه دا حکمت دے او دا یرا گزارا پکار دا گزارا پکار دا نو اگا مداحنت دے نم حکمت کے خود چه دا حکمت دے حالانکہ حکمت دا مانا ندا حکمت ستوئی علامہ ماوردی النکت العیون کے ذکر کئیو چاگوئی حکمت ستوئی ناگوئی الفقه بالقرآن والخشیت من اللہ فقه پویا پا قرآن باندے او دا اللہ نا یرا دیتوئی حکمت نمانا دا یوت الحکمت من یشاء ورکی پویا پا قرآن باندے او دا اللہ نا یرا چاہتا چی خوشی دا اللہ یوت الحکمت من یشاء دارنگی تسہیل کے ابن جزئی مانا کئی چاہوئی حکمت ستوئی المعرفت بالقرآن پویا پا قرآن باندے نمانا دا یوت الحکمت من یشاء ورکی پویا پا قرآن باندے چالا چی خوشی دا اللہ ومن یوت الحکمت فقد اوتیا خیرا کثیرا آغا سوگا چورکش و علم پا قرآن فقد اوتیا خیرا کثیرا نتائی سرا ورکش دلر خیر دیر حکمت تفقو فی الدین حدیث کے امراضی من یرد اللہ بھی خیرا یفقو فی الدین آغا سوگا چا اللہ بد خیر ارادو کی یفقیو فی الدین اغلا پویا ورکی پا دین نو حکمت پویا پا دین باندے حکمت پویا پا قرآن باندے او دا اللہ نیرا نمانا دا
یوتل حکمت من یشاء ورکی پوا پا قرآن باندے چالا چه خوشید اللہ ومن یوتل حکمتا فقد اوتیا خیرا کثیرا آغا سوکا چه ورکش پوا پا قرآن فقد اوتیا خیرا کثیرا نتائی سر ورکش دلو خیر دیر شیخ القرآن اصول سنت کی لکلی دی چه عجیبه زمانه رالا هر یوشی دی نوم بدل کو او اغی خان لجائز کل نوی مداحلت لے نوم حکمت کے خودو چه دا حکمت دے ڈمی لے نوم گلوکار کے خودو بدعات لے نوم ثواب کے خودو دا سے دروغ و دوکی لے نوم سیاست کے خودو نمونه والا بدل کو شیخ ماغا دے حکمت دے تاسو ہی پہ حکمت میں پوئی گئی یوتل حکمت من یشاء ومن یوتل حکمت فقد اوتی خیرا کثیرا آغا سوکا چه ورکش علم قرآن پویا پا قرآن فقد اوتی خیرا کثیرا تاکی سر ورکش دلو خیر دیر وما يذكر إلا أولو الألباب أو پناخلی مگر عقل مند وما انفقتم من نفقة سلورم خبرہ پا دین باند مال لگول مال اولگوا اللہ بید اللہ زیاد کی وما انفقتم من نفقة آج خلقوی تاوس نفقا او نظرتم من نظرن یا پروالے گوئی تاسو سے پروالے نظرتم من نظرن دا نظر سے اللہ چه الا راشی نو بمانا دا پیش کولو او چه حالا راشی نو بمانا دا پورا کولو نظرتو الیه پیش میں کدتا او چه نظرتو علیه شی علا سے لراشی نو بیابانا پورا والے نظرتو علیه پورا والے میں کا پدیکار دوارا معنی دل ترازی او نظرتم من نظرین یا پیش کوئی تاسو اللہ دس پیش کشی ادویم مانا او نظرتم من نظرین یا پوراوالے کوئی تاسو سپوراوالے او من بمانا دا علام رازی دا علام رازی فَإِنَّ اللَّهَ يَعْلَمُونَ يَقِنَ اللَّهِ پوئی پاہی باندے وَمَا لِلظَّالِمِينَ مِنْ أَنصَارِ اور نشتے ظالمان اللہ سو گمدادی انتو دو صدقات فَنِئِمَّا ہِيَا کتاسو سرگندوئی صدقات لران دا دیر خدی وَإِن تُفُوهَا وَتُؤْتُوهَا الْفُقَرَاءَ او کتاسو پٹور گوئی دی لران اور کوئی غریبانا ہوتا فہو خیر اللہ کم وردل دوئی کہ خارے ورکوئی اور حدیث کے راضی سبعتن یذلہم اللہ فی ذلہ یوم لا ذل الا ذلہ ودنوی چا اللہ رب رحمت سورے کئیو پاک رضبانی چنبل چاز رحمت سورے بنیو آئی کہ امام عادل و شاب النشاب عبادت اللہ ورجلان تحابا فی اللہ اتمالی و تفرق آلین یوب کی راضی ورجل تصدق بیمینی حتی لا تعلم شمالہو آغا سری باندی با اللہ در رحمت سورے گئیو چاہے مال بخیلاس باندی اولگو او گسلاستے پتاون لگی دا نا خدا معلومی چه مال پٹ ورکو او دلتوی که خارا ورکے وکا پٹ اصل کی مال لگول دو قسم دی یو دی اگا صدقات فرضیہ لگا زکاة دویم دی صدقات نفلیہ صدقہ ورکول خیرات کول نو صدقات فرضیہ اگر بخارا ورکے او صدقات نفلیہ اگر پٹورکو نمانا دا انتو دو صدقات کسر گن ورکوی تاسو صدقات فرضیہ و لرافن اما ہیا
نو دا دیر خودی وَإِن تُفُوهَا وَكَپَتْ وَرْگوی صدقات نفلیولا وَدُوتُوَ الْفُقَرَاءَ وَرْگوی دیلغ غریبانانتا نو دا غورد تاسولا وَيُكَفِّرْ عَنْكُمْ مِنْ سَيِّئَاتِكُمْ او لربکی تاسونا دا مصیبتون استاسونا سیئات پا مانا دا مصائب و تکالیف ہو اما قوله دا وی الصدقة رد البلاء صدقہ اگر مصیبتون لرگئی یا مولا تقریر کو یہ حدیث کے راضی چاہے صدقہ تو رد البلاء حدیث ہے مانا دا مقولہ دا مقولہ دا صدقات ورگے اللہ بانا تکلیفنا لرگئی وَيُكَفِّرُ عَنْكُمْ مِنْ سَيِّئَاتِكُمْ او دا قرآن نیت نم دا معلومی گی لربکی تاسونا دا مصیبتون استاسونا او سیئات پا مانا دا مصائب و دا تکالیف ہو سورہ عراف کے انبیاء رازی سیئات پا مانا دا تکالیف ہو او دا مصیبتون ہو دانا چی گناہ پا ماپ کی گی سیئات با مراد تکلیفونا چھتا مان لگے صدقی ورکے نو دیر تکلیفونا بدلنا اللہ لرکیو اللہ بدلتا لاری آسانی مال او لگوا چھا اللہ ورنہ تکلیفونا لرکی مصیبتونا ورنہ اللہ لرکی وَيُكَفِّرْ عَنْكُمْ مِنْ سَيِّئَاتِكُمْ لربکی تاسونا مصیبتون استاسونا سمطلب تکلیفونا مصیبتونا صدقہ ورکوا نو اللہ با دیگا مصیبتونا و تکلیفونا لرکی وَبَلَوْنَهُمْ بِالْحَسَنَاتِ وَالسَّيِّئَاتِ لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ ما امتحانونا کڑیو پدائی پا تکلیفونو و پا مصیبتونو دل دم سیئات مصائب وَيُكَفِّرُ عَنْكُمْ مِنْ سَيِّئَاتِكُمْ لربکی تاسونا مصیبتون استاسونا چکم تکلیفون رازی مصیبتون رازی او تر دا اللہ پلارا کی خرچ کے مال لگے نو آگی پوجبا اللہ تانا مصیبتون لری کی او تکلیفون بدلنا لری کی وَيُكَفِّرْ عَنْكُمْ مِنْ سَيِّئَاتِكُمْ او لربکی تاسونا من سیئاتکم دا مصیبتون استاسونا چه سب تکلیفونا مصیبتون خطر اللہ بدین لگولو کا واللہ بما تعملون خبیر اللہ باغ بانے چه کوئی تاسو خبردار دے لیسا لگا ہداہم بلا خبرہ تسلی مبالغ تا بعد البیان تا بیان کوا ستا کار بیان دے کدی امانا او کوئی نمانا لیسا لگا ہداہم نشتا باندے توفیق ورگا والدائی لرا ہدایت مانا توفیق و طاقت لیسا لگا ہداہم نشتا باندے توفیق ورگا والدائی لرا طاقت ورگا والدائی لرا ولیکن اللہ یادی من یشاء لیکن اللہ توفیق ورگائی چالا چوفا خشدہ اللہ وما تنفقوا من خیر فلانفسکم اواغا چه خرد کئی تاسو سمال نظانو اللہ فائدہ دا وما تنفقون اللہ ابتغاء وجه اللہ او خرج مگوئی مگر دپار درزا منتیا اللہ وما تنفقون من خیرنا چه خرج کئی تاسو سمال پورا بدر گشی تاسو لدا گیا جر وانتم لا تظلمون تاسو باندی مزیاتے انگریشی عثمان لگے نو زائیو پی جانا بے زائیو نہ لگے زائی صدے للفقراء الذین احصروا فی سبیل اللہ دپارا دو غریبانانو گسانو چاہی بنگریشوی پلارا دا اللہ کے لا استدیون ضربا فی الارض اور توان لرید سفر کو بزمکا کے یا سبوم الجائل و اغنیاء اور گمان گئی بدئی باندنا خبر دا مالدار ولی من التعافف دوجن سوال کولنا من التعافف یعنی من ترکیم الاف شاید افلنا اف قدر نو باسی
امام راضی رحمت اللہ علیہ وی مراد دینا طالبان دے علم دی چو علم طالبان افسروی سبیل اللہ بنشوی پلارد اللہ کی چرا علم حاصلی قرآن تا ناس دی و علم حاصلی نوعی کاروبار تا کم غیر ازگار دی لا استدیون ضربا فی الارض اور توان لرید سفر گولو بس مکا کے زگا کبل خوازی بیاد قرآن پاتی کی گی یا سبم الجاہل اغنیاء اور گمان گئی بدیوان دے جاہل مراد نا خبرہ گمان گئی بدیوان دے نا خبر دا مالدار اولی من ابتافو غید وجل نسوال گولنا دا وجل اف قدر نیستونا چدے چاہتا اف قدر نکئی او بخربان لا بے پروار روان دے منوی دا مالدار دی چاہتا عجت نشتے دلوی صلاح ورکے دے مالدار دے دی ضرورت نشتے من ابتافو غید وجل نسوال گولنا تعریفهم بسیماهم نو پی جانواتا دی لرپن خوبان دے لا یسالون الناس الحافا اسوال نگئی دخل گنا پواز اخلبان دے الحاف بلستن تاوئی لگا بلستن بسوڑی نرا پریوزی شاب چاندہ براکے یا الحاف خلچی اوضل وادشی بسوال نو غبی آوازی چاچے خلد سوال عدد کرا اب طول مر سوالو نگئی او داغه بی عادتو گرزی تبا نور سے خبر کے دے کوئی مدرسہ مقروضا ایرا پا منگا دونا قرصا دا امنگا مقروض دادا پا بیادا خوارا خلبے نیولی تکبو ہوئی عادت دا سوالو گرزی لا یسالون الناس الحافا سوال نگئی خلقنا بوازا خلبان دے شیخ القرآن اللہ دی برحمتو نوڑی گی زما خوب لارو او زخو اور سرار ساوما پا جوان کے ما داغنا دان دی اور ادری چی چاہتے ویلی چی چاندر آگا مدرسے لا پا جوان کے چرچاتا نویلی او الحمدللہ دا شیخ القرآن دا غلاج ساتلو دا پارا دا شیخ القرآن دا عزت ساتلو دا پارا ما پا جوان کے چاہتا ندی ویلی تو چاندر آگا ٹھیک ہے کئی خلق امداد کئی مرکز سرا اللہ دے والار سے کی برکتو آ جائی چھ منگا ہوتا نو آئی ہو گئی کئی خو منگ پا جوان کی ما تا زمولاو ما مدرسو ما او شیخ القرآن چھ وفات چھ نو ما تا دا پتا نو چھ مدرسی سربسو کی امداد ہم کئی یا لنگر سربسو کی امداد کئی ما تا دا پتا نو آ لگا زمان مخ کی اگر چانا چاندہ نو آغستے چھ دے عدد نشی دی دا خونوانے لی نو منگے پا دے نو عدد کری اسم جسوک مالا چا مخ کی دا مدرسی دا پارا یا لنگر دا پارا سراکئی نو ماتا زن بدخاری زن راتا سے خولا را باندے راشی چا عدد کری دا سے نو او ماتا آدی زوڑو کے اما یو طالب رال روپای راکڑا او طالب لمی سوار کرو جسم میں ورکر خانگین دی ناغ مال روپای راکڑا زکور ترالم ما شمو ما شیل قرآن کتاب کوٹ ناستو ما ورطا ما یہ ما سخر روپای دا ادا چتا وا ما دا مال آغا طالب راکڑا نو ویراشتا نو چخوالی رالم دی مٹ نیونی ولو ما یو سپیڑی رانوی استا یولی دی اغسطی دا ما او دا خپل را کردی وا وی خپل در کردن تاولی اغسطی شابو رابو لو سوڑی یہ سربن بدیو باسم نو زب بیا لڑم طالب پسی گرزیدم چی طالب بوز کم زی چی روپای ورکم واپس نو اگر میں پیدا کردن لڑنے میں تا روپای خوبا میں خپل روپای دے والا مڑا زی پی والا مو اوی اولی میں بس اراو تختی رامنڈی میں کڑیا روپای میں متاو گرزولا چھ میلما با پیسے راکولی نشول قرآن مخ کی نمون با پیسو تا قتل امنا پیوست درگوا شیخ القرآن تا قتل جیسے نا دے سپیڑا راکی عدد کڑی نو دا سے
د سوال چې عادت شي بیا به ټول عمر دا خوارې خبرې کې او خواره خوله به دې نیولي او سوال به کې بیا او چې خوله دې واضح نه کړه نو د خدای د طرف نه دروازې کولاو شي. پیرانی پیر وی اغلق ابواب الخلق الیک یفتح اللہ لک بابه، مخلوق دروازے بند کن خالق بدر تا دروازہ کولاو کی. اجا بسوال عدد شی نو بیا طول بسوال عدد او بیا آگی او دانو تا بد نخشاری لا یسألون الناس الحافا، سوال نگئی دا خلقو نا پوازا خلو لیکن غل چه دا سوال عدد شی بیا غنمانی کی گی لا یسألون الناس الحافا، سوال نگئی دا خلقو نا پوازا خلی باندے وما تنفقوا من خیر آج خرج گئی تاسو سمال فإن اللہ بی علیم یقین اللہ دا بدے باندے پوا الذین ينفقون اموالهم باللیل والنهار، اس بشارت ورگئی آگا چالا چلی دا اللہ پلارا کے مالو لگو الذین ينفقون اموالهم باللیل والنهار، آگا سان چاہی خرج گئی مالونا دشپی او درازی سرون و علانیا پٹو خارا فلهم اجرهم عند ربهم، دید پارا اجر دید پنیز رب دید باندے اور نبی یرا پا دید باندے اور نبی دید غم جنشی الذین یاکلون الربا، اس مسئلہ دا سود راڑا زکا مضمون روالو دا انفاق فی سبیل اللہ تعالی چه مال دا اللہ پا دین باندے ولگوئی نو مال سرے چه مین دیرئی او دا اللہ پا دین نلگئی نو دا مال دا پارا سودم گئی لکه دا اغا محبت دا مال سر زیاد شی نو سودی پا اغا باند دفعی لگئی او دا شمیر یو الذین یاکلون الربا، آغا کسان چاہی خوری مال دا سود لرا لا یقومون الا کما یقوم الذی پابا نسی مگر بشان پاس دو دا غسڑی چه پریشان اگڑی اغلرا شیطانانو دکی ناستونا، شیطان من المس یا لازام العرب ہوئی دا عرب دا گمانو چه پا بنده باندی پیریان راجی او یا بنا بر حقیقت ہوئی چه دا پیریانو اثر شتے زکا یجری مجرد دم دا سی گرزی پر اگنو کے لگا وینا چه گرزی وینا اونیوی دا کپرائی وینا راگ اونیوی وینا بنشی نو سڑے لیوانیشی نا بیوشا شی ذالکا بیاننم قالو دا دیدو اجنا چه دیوی انما البیعو مثل الربا، بے شکا خرسولا غستر بشاند سود باندی دی دی بیادان لرواکو وحل اللہ البیع وحرم الربا، او حلال کردی اللہ خرسولا غستر او حرام کرد سود فمن جاءه موعظة من ربه، نو آغا سوک چراغ اغتا پاند طرف درب ددنا او دیم منی شف علیو ما سلفا، نو دد پار راس المال لے ما سلفا آغا چی مخی ورکڑے ہو 100 روپای ورکڑے ہو پا سودو او دتا پتاو لگے چی دا ناروا دے نو آغا خپلی 100 روپای بوالی او سود و پینالی وامرو الاللہ او فیصلہ دا اللہ تدا دا مخ کی حالاتو چه مخ کی گمسود کرے دے دا غی فیصلہ اللہ سخوا ما بے کی چه مافی دا اللہ نغواری ومن آدھا او سوچ را او گردد دی سودتا او رواگنی دی سودلا فاولائکا اصحاب النار، نو دا کسان دی جہنمیان ہم فیا خالدون دیوئی بدی جہنم کیا میشا یو دفعی ذکر کرا وسودی سود مکوا کسود دیو گرنو قیامت برز دلیونی بشان بپاسے
سنچ لیوانے او رائے بلگارا پریوزی پیریان پر آگلی دا سبا یو رائے بلگارا پریوزی دویم دفعی ذکر کرا ومن عادا فاولائک اصحاب النار هم فیہا خالدون وچاچ سودو کرنو دار جہنمی یمحق اللہ الربا ویربی صدقات ختمی اللہ محوقی اللہ مال سود ویربی صدقات او زیادی مال صدقات سمطلب کم مال چپ غلط طریقہ باندے اگٹلے شو سود باندے اگٹلے شو اگا اللہ ختمی او کم مال چه داغینا صدقات ورکی نو آغا مال اللہ زیادتی او چه کم مال بسود گٹلے شی اغا اللہ ختمی اغا تباکی ہر سودیو گورا داغا اولاد دے پا بدحالی واللہ لا يحب کل کفار نسیم او اللہ منان نکی دار یو منکر گنانگار سرا سلورم درم دفعولا گولا کفارین سلورم دفعولا گولا سیمین گنانگار سمطلبو ودا اللہ کتاب نمونکرا اولی سود کے و گنانگار مجرمہ اولی سود کے ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات و ترغیب ورگئی اعمال صالحہ ہوتا یقیننا کسان جگئی ایمان راڑا و عملے اکرنے کو واقام الصلاة پابندی کئی نموز اور کئی زکاة لرا یعنی عبادت بدنی و مالی کئی دی لرا عجر دی پنیس لرا دی باندے اور نبی یرا پدی باندے و نبدی غم جنشی یا ایوہ الذین آمنو و مومنانو یری گئی دا اللہ نا وَذَرُوا مَا بَقِيَ مِنَ الرِّبَا او پرید یا غماملا چھ باقی در سودنا کستاسو گئی تاسو مومنان فَإِن لَمْ تَفْعَلُوا اس پینزم دفع یو دفع لگولا وسودی سود مکاوا دا قیامت برادر لیوانی بشان بپاسے خلی کے بارے سر گنائیو دیم دفع و جہنمی جہنم کے بانے شائیو درم دفع و دا اللہ کتاب نمونکرا اولی سود کے سلورم دفع و گنانگارا گنانگار بھائی سود مکاوا اپینزم دفع وگنمنے کیگے ندا اللہ دا جنگ اعلانو کا فاذنو بحرب من اللہ ورسولے اعلانو کئیو پا جنگ باند دا اللہ دا پیغمبر یا فاذنو فالمو پوشی پا جنگ باند دا اللہ دا پیغمبر سرا سمطلبو کہ سننا نمنے کیگے ندا اللہ دا پیغمبر سرا جنگ کے نو اللہ سر سو جنگ کو نشی جنگ کو نشی او تباہ برباد بشی فَإِن لَمْ تَفْعَلُوا كَتَاسُ دَا كَارُنُكَ فَاذَنُوا بِعَهْدٍ مِّنَ اللَّهِ وَرَسُولِهِ اعلانو گئی فَاذَنُوا چھ فتح سرشی مانا اعلانو گئی بجنگ اللہ و پیغمبر باندے یا فَاذِنُوا بکسر سرا نفاذنو بیعرب من اللہ ورسولے پوشی بجند اللہ و پیغمبر باندے وَعَلَمُوا وَإِن تُلْتُمْ فَلَكُمْ رُؤُوسُ أَمْوَالِكُمْ او گتاسو توبہ اخلا نو تاسو لگے راس المال ستاسو توبہ دیوئے استا نو کم مال دے بسود ورکڑے غوالا انور مالا لا تظلمون ولا تظلمون تاسو زیادے مکوئیو نو تاسو لواس زاد ظلم نشی در کولے وَإِن كَانُوا ذُو عُسْرَةٍ اس بل صورت تا مال بسود ورکڑے تو دخبر راس المال علی اوائی سود میں توباوی استا اس آگا سکا راس المال نیشتے نو بیا بسکے وَإِن كَانُوا ذُو عُسْرَةٍ گویدہ سڑے خاوند تنگ دستائیو
چه غریب دے اگر راس المال تم لگی دلے فنظرتن اللہ میسرا نو بیا بکار دے انتظار در مال دارای تراغ پورے وان تصدقو خیر لکم او گتاسو خیراتو کئی نو دا غرد تاسو لا غریب دے اغسر اشتینا نو صبر و توکا او گنا خیرات کے نو دا نورم بہتروا چورتوائی دا بس خیر دے ما گناہونا کڑی دغن تا تا پریخو دے اللہ دے زما گناہونا معاف کی فنظرتن اللہ میں سرا وان تصدقو خیر لکم ان کنتم تعلمون گتاسو پوئی گئی وَاتَّقُوا يَوْمًا تُرْجَعُونَ فِيهِ إِلَى اللَّهِ ویاری گئی آغردنا ان سزا دا آغردنا چو واپس بکشی تاسو بائی گیا اللہ تا او بیا با پورا ورکشی ہر یو تانتا ما کسبت بدلنا چه دکڑیو وهم لا یظلمون بدئی باندی بزیاتے انکشی یا ایوہ الذین آمنو اس آیت طویلہ او دا آیت طویلہ تنویرن علی الجہاد والانفاق دا روشنائی ہے چاہی پا جہاد او پا انفاق باندے انفاق دا چه مال سر دور امین مکوا چه تب اخپل معاشرہ تباہ کی شک دے رانے دما پیسی پا ٹکڑی قسم والا ورکا خدانا چه تب مرگونا او جنگونا شروع کی او تنویر الجہاد دا او چه مال مقصود نوے نو چه مقصود نوے نو پا دی اختلافات مجوڑاوا چه دا جہاد دا پر اخرم شی یا ایوہ الذین آمنو ومؤمنان اذا تداینتم بدین اللہ جل مسمن فاکتبو کلا چتاسو ما ملگوئی دا قرضے تریاو نیٹے پورے نولی کئی دی لرا او دا سو صورتون دی دا کاروبار یو صورت دا چه معاملہ کے یو شے خرسے یو شے علی نو آغا گواہان پیونیسا دویم دا چه داغی لکلو کا دریم دا چکا لکون کے نہیں نو داغن یو شے گانا کی دا خوب گانا با فائدہ نالی تاپ یو شے خرس کر اگر سر پیسی نشتے بابا گڑا را کدا ما سر پراتی پیسی دی را کردہ بدر کم نو دان سر اکی دا او فائدہ و بنالی سالورم دا چستا اعتماد دے تو خیر دے بعد ما بتائے اعتماد دے نو تی لکلا لے نو تی بل سالے دا ہم چتے دا ضروری نا یو نمزان میں جوڑو نے کئی لکل سنت دی حالکہ تش لکل نہیں دے معاملے مختلف طریقی دی اور سالور والا طریقی دل دخیلی دی اوز گورا یا ایوہ الذین آمنوا مومنانو اذا تداینتم بدین اللہ جل مسمى کلا چه معاملہ گوئی تاسو دا قرضے دریاو نیٹے مقرر پورے فاکتبونو لکئی دی لرا یو لکل وَلْيَكْتُبْ بَيْنَكُمْ كَاتِبٌ بِالْعَدْلِ او لکل لوگی میانس تاسو کی یو لکن کے پہ انصاف وَلَا يَا بَكَاتِبُنَا انکار دنی گئی لکن کے ان یکتباد لکلنا کما علمہ اللہ دو وجدہ لنا چھ خودنا کڑے دتا اللہ فَلْيَكْتُبْنُ لکل لیوگی کچھ لکل گئی وَلِمْرِ اللَّذِي عَلَيْهِ الْحَقِّ بیان دیو گیا غسرے چاگوان قرضی لکل چکینو چھ بچا قرضی ناغبوئی پما باندے دی فلانی دورا قرضہ دا آغبو لکی املا بیان کولو تاوئی مستملی بے آغا چاہتاوئی چاگبا آواز کو پخوا درسونو غٹ غٹ دا حدیثو او لوڈ سپیکر ہو ونا
نو اگا درسونو تب آواز سنگ رسیدو نو پائی که با مستملیو لگا دیز آئی که ما بوی حدثنا فلان التی ببل طالبو اغبوی حدثنا فلان التی ببلو اغبوی حدثنا فلان التی ببلو اغبوی حدثنا فلان دی تبه مستملیوی لگا یزید ابن حارون پا درس کے اویات زر طالبان دو 70,000 طالبان وی تب آواز سنگا رسیدو نو جو استاد بوی حدثنا فلان نو بل بوی حدثنا فلان دا حدیثو قد رد درسو نتیر شو خود دا قرآن درس الحمدللہ اگر دورنے تیر شوئے سوچ پن پیر کے من نیلی دل تاریخ کی نو وانتی بابلوی حدثنا فلان وانتی بابلوی حدثنا فلان داغت سے چاپ درسونو کے طالبان و نشو شمیرلے نو دواتونا بے شمیرلو دکا پینونا فمونا نو دوات باو مشوانائی پخواد ویتا مشوانائی وی من جی سکول کیو دوات بے وی وطا مشوانائی بے وطا وی ای که با کلامو پین ہولڈر باو باغی بے لیکل کول یو تن با دوات او کلام راغستیو نو لسو کسو با پا یو دوات باندی لیکل کول دا ابو مسلم خراسانی پا درس کے سلویخ زر دواتون و پراتو ہوا 40,000 دواتون دا ابو مسلم خراسانی پا درس کے و پراتو او لسو طالبانو با داغین لیکل کول دا فارابی پا درس کے 316 مستملینو 218 مستملین نو تو حسابو لگو چپا آغا درس کے با خلق سو رہو خواہ ایزان کڑو لیو ای کار کڑو ابن ابی حاتم ہوئی زمان مرگرے منگا روانیو پا سفر دا علم دا پارا نو منگا اوبرا سرائی او زمان مرگری او ما اوبس کلی پا سہرا روانیو اوبخلاسی شوی چه اوبخلاسی شوی منگا تگی شو زمان مرگر پلارا کی پریو تو ما سوچو که گدتا که نما نو زمرما نو ما قدم تیز کو او چلک مخ که لڑما زم تدنینا پریواتم پدی کی قافلت ریدا او چیزی اولی دم زمان پخلی که اوبو ساسولی زمان چه سود راگه نو ما وطای زمان مرگره لارا کی پریوتے رے نو غیر آلا اوبرا اکڑی او زم پا منڈا واپس رالما ما مرگری لخلی که اوبو آچولی او دا آغا خلو چوا نو چه آغا خش نو من دوارا را پاسی دو بیارا وان شو ما زمان مرگری مئے اغسطه ہو چه دا زان لبریتا ہو نو مئے پروتو منگا سم نشو اگا مئے سخاشو او منگا دورا سم نشو شغا مرید کرے وے لیکن استاد درس کے بناستو چه درس وختم شو بیابم لیکل کول مسوده هم سپا کولا نبائی کی بارمو دار قطنی او نور استاد سبق وی او شاگردان لیکل کول یو شاگرد اغا زر لیکل کئی نور اغا تاو قتل نور بوریو خاندل چه مرا وقت نگدی سبق تاو لیکل دی شروع کری نو اغا مسوده بند کرا او مرگو تیوی استاد سبق کی سو احادیث ہوئی اوی منگتا سپتا کہ استاد اطل سا حدیث منگتا بیان کرل رومبے حدیث سند دادے متن دادے دویم سند دادے متن دادے دریم سند دادے متن دادے اطل سوالا حدیث وطا پیادا واورون لکلیو میں یادولیو میں اوزانی کرو ابو الحجاج میزی چکالا علم حدیث لاتا موہ لسل کا گوڑی پاک کرل نو چاگا لال بغداد تا
نو استاد به سبق وی نو بیا به هغه کاکوړ راوړ د دجلی په غاړه کون به وکړ او به پکې نو یې بیا ډوډۍ کې خدا د خپل مسوده صفا کوله نو چې مسوده به صفا کړه نو بیا به هغه ډوډۍ په لپو لپاره واغسته به وخوړه پاغي ټول ورځ شپه به تېره کړه نو بله بیا سل ورځې پوره کېدې هغه د بغداد ټول علم حدیث را جمع کړی و هغه را جمع کړی و او هغې لیکلی و هغه ټول علم د حدیث و او بیا راغی کور ته نو مور ورله بیا ډوډۍ پخې کړې او بیا بل طرف ته روان شو ما ته یاد دي ما علم په شوق شروع کړی و په ما پلار نه دی ویلی چې ګنې زه په زوره کېنولی ومه چې شا به علم وکړه سکول ته مې شوق نه و د امتحان په راتلو کې به مې هم کتاب نه کوته او سبق ته مې شوق و نو قاضي شمس الدین رحمت الله علیه سره ومه نو هغه حکیم ومو نو هغه څخه د نسخو یو کاپي وه د هغې نه مې نسخې راکولې یو ورځ ورته ما وي چې دا کاپي راکړه زه ترېنه کاپي نقل کومه لیکمې وی نه نه دا چاله نه ورکوم دا حکیمان خوی شومان ځکه علم طب ختم شو چې دا د مولیانو لاس له راغلی و ډاکټرانو ترقي وکړه او علم طب ختم شو ځکه دی یو بل ته نسخه نه ښیي ما ته نه دا چاله نه ورکوم ما زه ښه ده نو هغه بیټکو داسې مدرسې سره کور سره بیٹک وائی کی بناستو نو زه یو ورځ ماسخوتن لړم د مونځ نه مخکې نو ما ته پته وه چې مونځو کې بیا دی ویده کېږي نو زه لړم کتاب مې وړم ما د انجینر په دې سبق نیم پوه شوی دا ځای راته ووایه نو کتاب مې ورته ونیوه هغه کتاب ته کتله ما غلې غوندې کاپي راواغسته شاته مې ونیوله چې هغې راته ووایي هغه کاپي مې ترې غلې غوندې راوړه هغه پوه نه شو وی د مونځ ټایم نه ماجدې که مې وی زه چې زه مونځ له نو هغه را روان شه زه شاته را روان یم کاپي مې پټه نیولې ده چې مې راوړه ماسخوتن چې مونځ وشو ما ته خو پته وه چې دی بیا ګوري نه چې کاپي شته او که نه نو زه ورته کېناستم او د جمعې شپه وه چې سهار کېده نو ما کاپي ټوله نقل کړې وه چې سهار مونځ وشو قاضي صاحب ته نو بیا ورسره روان شوم کاپي مې شاته پټه نیولې وه نو چې کېناسته ما جي دا ځای بیګا تاسو راته ویلو خو که اوس راته بیا وایي کاپي مې په هغه ځای کېښوده په دې پوه نه شي چې کاپي رانه وړې ده یو څو ورځې پس مې ورته وایي چې ما څخه هم یو کاپي ده د نسخو خو تا ماله نه راکړه زه هم تاله نه درکوم او ما سره یې خو ډېره مینه وه وی نه ته وښیه کوم ده بس ما څخه شتې وی ته راوړه چې ما کاپي راوړه ورته مې وښیله کتې وی دا خو بلکل زما هغې په شان ده نو زه موسکی شوم نو ما ته وایي څه چل خو دې کړی خو راته ووایه ما ورته وایي کاپي مې درنه یو شپه پټه کړې وه په یو شپه کې دې ولیکله میاو داسې وخت هم راغلی چې ما د ماسخوتن او سهار مونځ په یو اودس کړی دی چې کله ته د شیخ القرآن نه هم قرآن زده کو چا چې ځان محنت کړی کړولی دی نو د هغوی درسونه هم الله بیا عام کړي دي او هغه خوا د مستملي به هغه چاته وي چې هغه به ما به په ابتدا کې اوس هم زما عادت دا دی چې نوی کتاب والم زه ګورم هلې اکدمه کتابخانه کې چې ګاډي کې روان یم هم کتاب را سره وي نو چې ملګري خبرې کوم چې ملګري نه ځان له کتاب ګورم خو کتاب مطالعه دا دغسې مستملي بیا چاته وي چې هغه به आवाज کو په درس کې استاد به حدثنا فلان مخکې به بل وي املا په سکول کې منګه چې وو نو هغه وخت کې به تختای لیکلې
چې تختای و لیکلا استاد به د کتاب نه سبق وي مونږ ته به وی لیکي شابه وي د املا پیریډ دی هاي ته د املا پیریډ وي نو په املا کې وداو چې استاد به نه کولا ولکانو په تختو لیکل نو هاي ته املا وي مستملی فلیملل یعنی بیان دیو کی فلیملل الذی علیہ الحق بیان دیو کی آسڑے چاگبان قرضی آگا با وینا کئی چپا ما دور پیسی دی ولیتق اللہ رباو دیوری کی دی اللہ نا چرب دے ولا ابغس منو شیعہ کرنے دن کئی دو دینا اس شیع فَإِنْ كَانَ الَّذِي عَلَيْهِ الْحَقُّ صَفِيًّا نُكَوِي آسَرے چغبان قرضی بیوکفا او ضعیفان یا کمزور او لا سدیویم اللہ یا توان لری چویناو کی ود بخبلا فَلِهُمْ لِلْوَلِيُّ بِالْعَدْلِ نوینا دیو کی خپل دے پہ انصاف آدھی وی دے چاڑا دے یا دے بیمار دے کمزور دے نو اخپل بے ہوئی چھ پدے باندے دورا پیسی دی دے پلانی وَاسْتَشْهِدُوا شَهِيدَيْنِ مِنْ رِجَالِكُمْ گوان نیوئی دوتن گوان دے سلوستا سنا فَإِنْ لَمْ يَكُونَا رَجُلَيْنِ نُكَنوی دو سڑی فَرَجُنُوا وَمْرَاتَانِ نبیا یو سڑی او دو خزی دا غچانا چھ خوفستاسو دے گوانونا دو خزی دے یو سڑی برابر کرے داولی انت دلہ احداؤما علت ذکر گئی کفتاشی یو ددی دوارونا فتو ذکر احداؤما الاخرى نیاد بکی دایا و بلیتا دخزو ہیر دیر رازی اور ہیر اولی دیر رازی زکا دی پمیاش کے سرازی موز نکئی نو چه موز سرازی نکئی اگر چه بیمارائی دو وجی لاغی حافظہ کمزوری دین سرا دیندارائی سرا پرزگارائی سرا حافظہ تیزیگی او بی دینائی سرا حافظہ کمزوری کیگی دین دا چه خزی تاروبا دیر خوری تریخ شیخوخی تریو او تریوشی سرا ذہن کمزوری کیگی خوکشی سرا ذہن تیزیگی تو دیو جو نبی علیہ السلام کان یحب الحلوہ والعسل حلوہ مانا خوک شے تو نبی علیہ السلام خوک شے و گبین خوکو لیکن آگے سر حافظہ تیزیگی شوگر والا وی حافظہ کمزور دا شوگر سر وی حافظہ خراب شوا دا شوگر سر نہیں دا دے خواگا نخوری نو خواگا پی بند شی نو حافظہ کمزوری شی نو دا خزو حافظہ کمزوری دیو جو دو خزی دا یو سڑی برابر شوی نو دے وی اوٹ امانت دے دا شہادت دے دا عدالت دے او اوٹ با حقدار لور کے نو لگا چتاوہ پا شہادت ہوئی نو پا شہادت کی خود دو خزی دا یو سڑی برابر دی نو بیابا دو خزو اوٹ دا یو سڑی برابری نو تا خود خزی او دا سڑی اوٹ یو برابر حسابے نو مولی سے بلو آیا دو خزو اوٹ با یو حساب ہوئی ذکر دیوئی شہادت دے شیاوتا شہادت مو آیا یا بیا دا خزی او دا سڑی اوٹ یو برابر میں حسابو ادا ازان نے غل تپل جوڑ کری سو اوٹ دے اسے لگاوے اجو بدا گئی بادشاہ وزیر کی نوگا بس بادشاہ وزیری انت ذلہ احداہما کخطائشی اولدی دوارنا نیاد بکی و بلتا ولا بشوہتا انکار دن گئی گوان کلا چراو بللشو ولا تسمو انتک دبو صغیرن او کبیرن او مستڑی کی گئی چولی گئی دلارا کلگوی او گڑیر لا جلی ترنیٹی پوری لا تسمو سامایا سامو پمانا دستڑی کی دو سوئن تو تکالیف الحیات و میائش فمانین حول اللہ بالگ ایس امی ستر شمی سامایا سامو پمانا دستڑی کی دو
ولا تسمو مستړي کیږي چولی کوي دلرا که وړما ملوي او ګلو ترنيټه شیخ القرآن یو واقع به بیا واما چې په یو موقع کې شیخ القرآن یو ځای کې مناظره کړو د مولیانو سره یو مشر عالمو د مولانا رشید احمد گنگوی شاگردو نو هغه چې کله واورېد د شیخ القرآن دی وی لږ تیز وایا تا ندی اورېدلي سئمت تکالیف الحیات ومن یعش 80 حول الله بالغ یسعبی زه بوډا شوی ما اتیاو کالو ته غوږونه مې کار نه کوي او لږ په تیزه وایا نو شیخ القرآن وی ما په تیزه شروع وکړه د مولانا رشید احمد گنگویو د دې میا ډیرایو دا خوا کې کله چې دی د هغه شاګردو او بیا شیخ القرآن ته وی ویره دې ملک کې مه پاتې کېږي الله تعالی ډېر ښکلی علم درکړی او دا ډېر ظالمان دي مربدي کی یعنی من ته دا مسله معلومه ده او فیصله د شیخ القرآن په حق کې وکړه شیخ القرآن ورته ته دعا کو الله به خیر کی ولا تسمو مستړي کیږي چولی کوي د امام لرا که وړوي او ګلویا ترنيټه ذالکم اوسط عند الله دارنګي کېدل ستاسو د انصاف ولري بنز د الله او ډېر مضبوطی د ګواهي او نږدې دي تاسو به شک نه کوي الا ان تكون تجارتا حاضرتان مگر کوي سوداګری تیارا چاړوي راړوي تاسو دلته په خپل میاس کې نو نشته ګناه په تاسو باندې که تاسو نه لیکي دی لرا که بیا نه لیکي لین دین دی په نغدو دی ملیکا واشهدو اذا تباتم گوان نیویو کلا چه تاسو لین دین کوئیو ولا زار کاتبو ولا شهیدون او ضرر ونشو ورکول لکن کتاو گواتا دانا چه اب اخبر پیسے لگئی استا کے سنو لبزی وَإِن تَفْعَلُوا کہ تاسو دا کارو گئی فَإِنَّهُ فُسُوقٌ نو دا کار ستاسو خلاف دے دا امر الہی فسق خلاف دا امر الہی فَإِنَّهُ فُسُوقٌ نو دا کار ستاسو خلاف دے دا امر الہی بکن او سزائی دا بتاسو وَاتَّقُوا اللَّهَ یرگئی دا اللہ نا وَيُعَلِّمُكُمُ اللَّهَ خیتاسو تا اللہ نور احکام واللہ بكل شيء علیم اللہ دے بار سبان دے پوا او گئے تاسو بسفر کے دا ان کنتم علا سفرن دا کہ دی اتفاقی دے اعتراضی نہ دے ولم تجدو کاتبا او نمونگ تاسو لکن کے فرحان مقبوضا نبیا گانا قبل سوید کافی فائنا من بعد گمبادا بالصورتو نو کا مانا دارو گردو باز استاسو باز لارا فالواد دلدی دومنا امانتہو نو دادی کیا گا سڑے چاگا امانت دار گردو لے شوئے خپل امانت لارا پتائے اعتماد کرے نو بیا امانت ادا کا سر جا بنی اسرائیلو گیا او سڑے ہو او وعدے کرو چھ پا دیر از با پیسے در کو دریاب غاڑی لراغی او بڑی راغلی او کشتای وانا نو اگر لارگے اسی رو بائی کیا پیسے کے خودے وی اللہ تمنگا زامین گردونے وی او دا پیسے آگا سڑی تورا سے آبل سڑے راغلی دریاب غاڑی لا چھدے براشی سیلاب راغلی او دے رانوے نو اغزان لخشاک ٹول کرل پاگی کی اگر لارگے راگے او چکور تا لارا اگر لارگے مات کر نو آئی کی اگر پیسے پراتے ہوئے آگے چوش میرے پورا ہوئے بلا رضا اگر سڑی اگر نور پیسے اوڑے چیارو تاثر پرون زمان آداوا ہو اوبر آگلی ہوئے زراتین شغوتا اگر آر سیدلی دی فایو عدل لذیاتو من آمانتہو چه وعدہ دی اکران بیا وعدہ پورا کو پیسے پٹیم ورکو فایو عدل لذیاتو من آمانتہو ولیتق اللہ ربا او دی ارگی دی اللہ نا چه رب دے ولا تقدم شہادتا مبٹوئی گواہ لرا
او چا چپٹا گردی لرا فإنه آثم قلبه نشان دا گننگار شدد زڑا اول بقرہ کی ویلیو ختم اللہ علی قلوبهم آخر گئی فإنه آثم قلبه گننگار شدد زڑا واللہ بما تعملون علیم اللہ پاگا چی کوئی تاسو پوا دے سالورم عیسیٰ پدیزہ ختمی اس بیان سالو والا اسی را معاد کئی دا قرآن دا قائدہ دا اجمال ذکر کی نو تفصیل شروع کی نو آخر کے بیان مسئلہ را غنڈ کی سورت سالور اسی اولا ایسا کہ اسباد توحید ہو نو بیا اسباد توحید او تاتمت سورت للہ ما فی السماوات و ما فی الارض اللہ لنا اختیار دے دایا چھ بردیو آچھ کتا ان تردو ما فی انفسکم کسر گندوی تاسو آچھ ستاس زلونو کی دی یا پٹویا ویلوانو حساب بہو کی باقی باندے اللہ فیغفر لمن یشاء نبخنا گئی چاہتا چھ خوشی دے اللہ او سزا ورگئی چالا چھ خوشی دے اللہ او اللہ دے پا ہر شبان قدرت والا اثبات توحید کو دویم مضمون اثبات در رسالت نامی تا اشارہ کئی آمن رسول بما انزل الیہ من ربی تصدیق کئی پیغمبر داغا چھ نازل شوید تا طرف رب ددنا مومنان کلن آمن باللہ طول ایمان راڑی پا اللہ ملائکو کتابن و انبیاء باندے ورسولی لا نفرق بین آد من رسول او آئی بلدن گومنگا پمیان دے او تندہ انبیاء دا اللہ کے وقالو سمینا واتوانا وائی دے وارو دے منگا و تابداری گومنگا غفرانکا یعنی نطلب غفرانکا غارو منگا بخنستانا ربنا وارب ازمگا ویلیک المصیر او تاد دیرات للہ لا یکلف اللہ نفسا الا وسعها اس اگر استو دو اسو تا اشارہ کئی جہاد فی سبیل اللہ تعالی او انفاق فی سبیل اللہ تعالی چھے جہاد در باندے اللہ فرض کرے دے نتالے طاقت در کرے دے کہ مال در باندے زکاة در باندے فرض کرے نو طاقت در کرے چھے طاقت نشتے نو جہاد در باندے نشتے انفاق در باندے نشتے لا یکلف اللہ نفسا الا وسعها تکلیف نور گئی اللہ او تنتا مگر پاندازی طاقت داغ باندے سورہ چھے طاقت ورگڑی اگر عمرہ تکلیف پیراو دی شیخ القرآن اللہ دی پر رحمتون اولی گی چکالا وفات شو او ده خبر شو ما باغ شپا زکور کے ما یو شپا ما شیخ سرکولا یو کور کے نو زکور کے ما او مالا اطلاع رالا شپی یو بجوا چه شیخ القرآن وفات شو نو ما کپڑی بدل کے درکات نفل میوکا دعا میں مختا چه اللہ دا وڑو کی حادثہ ندا یو طرف تبا دشمنان را پاسی دے جماعت بل طرف تبا دے جماعت کے اندرونی خلق اغیب بروانی کئی او زما عمر ان کم دے علم ان کم دے زکے او کم دے شکال عمر و نو اللہ یا مات را بوچ کم کا یا را طاقت را کا دو کی وہ کا الحمدللہ اللہ زما یقین دے چھے اللہ کا قبولہ کرے ہوا زد جماعت پا کار چھرتا ہم نیم سترے شوئے او دو تشبیہ ورہ دے منڈی دا دور مخلوق سنبالول دار یوڑا ساتل دار دائی کے او کلا پا تنظیم کی دغا اروانے دے او کلا دغا اروانے دے او چیزی سموما نمولا اروانے زکر دا اخبر مفاداتی که اجتماعی نو آگا بود پا منگئی که بل سی نو آگا بود پا منگئی خوزد جماعت پا کار چاہتا ستڑے شوئے نیم نگا اللہ طاقت ورگئی لا یکلف اللہ نفسا الا وسعها تکلیف نور گئی اللہ یو تنتا مگر پاندازی طاقت داغ باندی
सूरज अल्लाह ताकत वर्गई दूरा अगबान बोझ चाहिए लहा मा कसबत दलरा बदलदाया चिवीकड़वा लेहा मंगतसबत और दुबान बोझ दिया चिवीकड़ल नेक अमल इकड़े दागी बाजरवर की बद अमल इकड़े बस सजावर की रब्बना ला तुआखिजना वारबज मंगा मनी व मंगा इन नसीना कपरीदु मंगा औ अख्ताना या खताशु मंगा निस्यान पमाना द तर्को इन नसीना कपरीदु मंगा औ अख्ताना या खताशु मंगा रब्बना वारबज मंगा ला तहमिल अलैना इसरान बोझ के बमंगा बम अड़े बमंगा बांध बोझ कमा हमल दल्लज़ीन मिन क़ब्लिना लग जतारो ले पाग कसानो चिजमंगा बखवा वारबज मंगा वला तुहम्मिलना मा ला ताक़त लना बिही औ मुबई बोझ के बमंग बांधे अहकाम ताकत नवी मंगला पागे बांधे वाफवाना आफाओ की जमंगना वाफिर लना बगनाओ की मंगता वरहमना और रहमो की बमंगा चूंकि सूरत के सलूर मजामीन हो उस अगा सलूर वाला पर दो जुमलों के रामात कही यौ जिक्र कही बिल बिकियास कही अंत मौलाना इस बात तौहीद होगा रिसालत बिकियास को अंत मौलाना तेज मुआविन और मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पैगंबर फंसुरना अलल कौमिल काफिरीन इमदादू की जमंगा पर कौम काफिरानो और ताकत दे इन्फाक के सूरत सलूरी से अवल ऐसा कि इस बात तौहीद और गदरे बाबू नवा दोम ऐसा कि इस बात रिसालत और पाई की दफा शुभात तिसावा न शुभात रतकोल मसला तौहीद ब्या ब्या जिक्र कोला द्रेम ऐसा कि बयान जिहाद फी सबीलिल्लाह तआला और दागी द्रेम नाजिल द मुजाहिद तरबियत द मुल्क द अमन कवानीन द कुरान द इस्लाह कवानीन ब्या मसला द हज द उम्र बेतफरीकड़ा जगाई कि बदन कड़ी और माल लगी और ब्या सालोरम ऐसा कि तरगीब इलल इन्फाक नई की तरगीबात वर्कुल इन्फाक तोयब था जजर वर्कु बुखलाव था फर्क जिक्र को बमाबैन मुनफिकीन फी सबीलिल्लाह मुनफिकीन फी गैर सबीलिल्लाह के आखिरी के सलूर वाला मज़ामीन ब्या पता तिम्मा के रामात कर और ब्या आखिर के पर दो जुमलों के सलूर वाला मज़ामीन अगर जमा का होता थे कि खुद आखिर दवाना अजान की